دا وګورئ چې دا ما سره جوسر راغلی سلور کرسټ کمپنی د جرمنی اوریجنل سیز دی دا په دې کې بدله زه شیشې بوتل اچوم او بالکل د پاوډر نه پاوډر به جوړی دا وینې د سلور کرسټ کمپنی ده او الحمدلله زموږ سره ډېره ویرایټي پرته ده وګورئ دا ته لږ را نږدې کړه که د ویور زی وګورئ دا زما ورونه دا وګورئ پښتنو ده دا هم سیز نه ده دا شیشې بوتل دی او دا د ستاسو او دې د اول د جګ خصوصیات یې درته وښیم دا وګورئ دا جګ دی دا وګورئ دا وګورئ او په دې د بره زه درېږم 70 کیلو زما وزن دی او داسې دا وګوره سې ته پې ودرېږم ماتې دو خطرې نشته ان برې کې بل دا وګوره دا او داسې وګوره بالکل څومره زور در کې دا بالکل نه ماتېږي زه هغه زمانم چې څومره زور پکې داسې داسې دې ماتې نه ماتېږي اوریجنل دی بل دې کې مین خو بې دا د اوسپنې کې راړې ده او دم د اوسپنې ده بالکل خرابېږي نه باقي زه ډیمو سټاپ کوم تا ده دا موږ سره استعمال شوی جگ دی دا ځکه پکې چومان نه ویني بالکل دا وګوره دا د شیشې بوتل دی دا ښکاري دی دا دا مې پکې واچولو بالکل دستا دا وړاندې د سترګو وړاندې بالکل نه به کیمرا سټاپ کیږي نه به غش کیږي الحمدلله اې دې تاسو پاور سره وګورئ بالکل پاوډر نه پاوډر دې جوړ کړل یقینو که ته به هریان پاتې شي ویورز به وایي چې یاره دا څه کوي دا څنګه سیزونه راوړي یقینو که دا وګورئ بالکل بورے ته جوړا کړ چینی نه چینی دا وګوره ستاسو دومره مضبوط جوسر دی او ما سره لیمیټډ سټاک دی چې چاته په کاری دی کې دوه ماډل دی ٹھیک شو لا دوه ماډل به ته ملوي دا به شپږ زر روپے ملاويږي صرف شپږ زر روپے قیمت دی